زه په خپل وار سره خپل سلامونه او درناوی تاسو ټولو ته د زړه له تله وړاندې کوم. خوشحاله یم چې په دغه غونډه کې له تاسو سره یم او له ټولو ځوانانو نه یو نړۍ مننه کوم چې په دغسې موقعو کې راغونډېږي او یو د بل لاس نیوی کوي. زمزمی د آزادۍ ترېنه راتللې زمزمی د آزادۍ ترېنه راتللې کړنګېدلې زولنې په لاسو کې. زه دومره ویل غواړم چې منظور پښتین یوازې یو نوم یا یو فرد نه دی. منظور پښتین د ځوانانو لپاره او د راتلونکي نسل لپاره د حق او عدالت یوه تګلاره ده. هغه په لر او بر کې خور یو لوړ فکر دی. هغه د لوی افغانستان د راتلونکي تاریخ یو بشپړ باب دی. نو پنجاب کوم کوم فکر او کوم کوم لاسته زولنې واچوي، د تاریخ کوم باب ته به زولنې واچوي؟ په هر جابر دور کې او په هر ظالم دور کې زموږ ملي مبارزینو زموږ مشرانو دغه د زولنو دور ګاللی او زغملی ده، خو سر یې نه دی ټیټ کړی او نه به یې ټیټ کړي. زه دومره پنجاب ته ویل غواړم چې تش آواز نه یې لړزان ولې پنجابه، تش آواز نه یې لړزان ولې پنجابه. زولنې اوس په لاس زولنې هم په لاس کړې اوس یې ګوره. دا څنګه آزادي ده، ځوانان مو قتل کیږي، دا څنګه آزادي ده، دا ژوند بې قیمه دی.